دلته مهمو خبرونو ساتکی کابل سره د نیوی ډیلی او اسلام آباد دواړو ژمنی مودی د افغانستان د خلکو په خوا کې د شتون ویلی او اسلام آباد بیا د سولې خبرو په برخه کې زړې ژمنی تکرار کړي. د ترهګرو پر وړاندې د ننګرهار د دور بابا د خلکو له درېدو په کوټ کې د ولسي وګړو د کورونو تر سوځلو داعش ډلې د کوټ د وګړو څخه باندې شپېته کورونه سوځلي او د ډونالډ ټرمپ او روسیې د احتمالي اړیکو په اړه څېړنه د امریکا د سنا اطلاعاتي کمیټه له مسکو سره د ټرمپ د اړیکې په اړه څېړنه کوي. ستړي مشه ایلیا تلویزیون په دې خبري ټولګه کې د افغانستان او نړۍ وروستي مهم خبرونه درته لرو. نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فواد اکبر زیم. هند ټینګار کړی چې د افغانستان د خلکو په خوا کې به وي. د هند لومړي وزیر نارندرا مودي ولسمشر غني ته د یو لیک په استولو سره کابل او کندهار کې د تېرې اونۍ خونړي بریدونه غندلي. نوموړي ویلي د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې لپاره د افغانستان د خلکو په خوا کې به وي. د هند لومړي وزیر ویلي افغانستان کې د تېرې اونۍ بریدونه د منلو نه دي. د تېرې اونۍ پر سېشنبې ورځې کابل، کندهار او هلمند کې خونړیو بریدونو کې لسګونه کسان وژل شوي وو او یو شمېر نور ټپیان وو. په همدې حال کې پاکستان په افغانستان کې د سولې د ټینګېدو هڅو لپاره پر ژمنو د ولاړېدو خبره کړې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند نفیس زکریا د مارک ټونر د خبرو په ردولو سره ویلي دا ورته ډیره د خواشینۍ خبره ده چې افغانستان کې د سولې ټینګېدو لپاره د پاکستان هڅې له پامه غورځول کېږي. تر دې وړاندې د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویاند په کابل، کندهار او هلمند کې له ترهګریزو بریدونو څو ساعته وروسته یوې خبري غونډه کې ویلي وو چې ترهګر د پاکستان په قبایلي سیمو کې خوندي پټنځایونه لري. اوس نو نفیس زکریا دا خبره کړې چې پاکستان چاته اجازه نه ورکوي څو خاورې د نورو هیوادونو پر ضد وکاریږي. نوموړي ویلي په افغانستان کې د سولې ټینګښت نه یوازې د سیمې بلکې د پاکستان د امنیت لپاره ځانګړی اهمیت لري. داعش ډلې د ننګرهار په کوټ ولسوالۍ کې لسګونه کورونه سوځلي. د کوټ ولسوال سید رحمان مومند وایي داعش ډلې تېره شپه د کوټ د اوسیدونکو 15 کورونه هغه مهال سوځلي چې په کورونو کې څوک نه وو. د مومند په وینا د امنیتي ځواکونو او د داعش د کسانو تر منځ نښته کې د دغې ډلې 15 کسان وژل شوي. کندهار کې د کندهار د ولایت میلمستون کې د خونړۍ چاودنې په اړه څېړنې پیل شوې. د کندهار د والي ویاند وایي د افغان حکومت پلاوي او عربي متحده اماراتو د پلاوي لوري څېړنې روانې دي. سمیم خپلواک وایي د کندهار د والي همایون عزیزي روغتیایي وضعیت د ډاډ وړ دی. فعلا په هند هیواد کې په یو مجهز مرکزي روغتون کې تر صحي درملنې لاندې قرار لري. تر کومه ځایه پورې چې ډاکټر صاحبان سره موږ په اړیکه کې یو هغه موږ ته پوره ډاډ راکړی دی چې هیڅ قابل د تشویش نه دی، د خطرې نه بهر دی، روغتیایي وضعیت یې د ډاډ وړ دی او اوس هم تر درملنې لاندې دی او همدارنګه هغه سهار مهال د خپل فامیل سره هم ټلیفوني خبرې کړې دي. د پلاو په حساب ووایم د کورنۍ چارو وزارت څخه هم یعنې په مرکزي سطح هم پلاوی راغلی دی. دوی خپله بررسي کوي. د عربي متحده اماراتو څخه هم یو پلاوی راغلی دی. د ملي والی حکومت د مشرانو ترمنځ اختلاف د بشري حقونو څخه د لا ډیرې سرغړونې لامل شوی. د بشري حقونو نړیواله څارډله وایي افغانستان په 2016 زیږدیز کال کې د بشري حقونو د وضعیت ښه والي لپاره هیڅ د پام وړ لاسته راوړنه نه ده لرلې. خو د اجرایي ریاست چارواکي ټینګار کوي چې حکومت د بشري حقونو د وضعیت غوره والي لپاره ټینګه اراده لري. افغانستان په 2018 کال کې د بشري حقونو په برخه کې بې لاسته راوړنې پرته هیواد. د بشري حقونو د څار سازمان افغانستان د 2018 کال په ترڅ کې د بشري حقونو د وضعیت د ښه والي په برخه کې له لاسته راوړنې پرته هیواد بللی او د حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافونه د بشري حقونو د لاسته راوړنو په برخه کې ګواښونکي بللي.
سرانګه چې د ملي یوالي حکومت دواک د ترلاسه کول په برخه کې په کورنیو اختلافونو کې خلک کیږي د بشري حقوقو په برخه کې د 13-15 کلونو په ترس کې لاسته راوړنې لګو اخسر مخ کیږي د افغانستان حکومت باید ډیر ژر لاس په کار شي او د ملکی خلکو د امنیت د ټینګښت او د اصلاحاتو د راوستو په برخه کې لازمې کړنې ترسره کړي د افغانستان د بشری حقوقو خپلواک کمیسون په هیواد کې د بشری حقوقو وضعیت د اندېښنې وړ بولي او له حکومت څخه په دې برخه کې د جدي کړنو د ترسره کولو غوښتنه کوي بس چې اقدامات صورت گرفته اما ای اقدامات بسنده نیست برای رعایت احترام و حفاظت حقوق بشر در افغانستان و پیشنهاد ما هم ای است به دولت افغانستان که در این قسمت گام های جدی را بردارند تا وضعیت حقوق بشر در افغانستان بهبود پیدا کنه خو حکومتي چارواکي وایي چې د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافونه تر ډیره حد حل شوي او د ملي یووالي حکومت د بشري حقونو د وضعیت د ښه والي په برخه کې پیاوړې اراده لري بعضا تفاوت دیدګاه میان رهبران حکومت وحدت ملي وجود داشت په انتقالات اصلاحي همګاګایي مطرح شده برای بهبودی حکومتداری در افغانستان فعلا در اکثریت از موارد توافق میان رهبران حکومت وحدت ملی به وجود آمده ما امیدوار هستیم که با نشست و گفتگو ما شاهد حل تمامی تفاوت دیدگاه در سطح رهبری حکومت وحدت ملی باشیم 2014 کال خبریالانو لپاره خنړی کال بلل شوی او دغه راز په دغه کال کې د افغانستان پاسپورتونه په نړۍ کې ډیر بې ارزښته معرفي شول اوس هم د بشري حقونو په برخه کې بې لاسته راوړنو هیواد سره لدې چې د ملي یووالي حکومت تل ویلي چې په هیواد کې د بشري حقونو د وضعیت د ښه والي په برخه کې قوي اراده لري په امنیتي بنسټونو کې د فساد د دوام له امله به د سولې د ټینګېدو لپاره د هڅو دروازې تړلې پاتې شي د پوځي چارو شنون کې وایي په امنیتي بنسټونو کې د فاسدو چارواکو شتون ترهګرو سره جګړه کې د سرتیرو روحیه کمزوري کوي د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې ادارې لومړنۍ موندنې ښیي چې د امنیتي بنسټونو په ګمارنه د رتبو د ورکړې او د تدارکاتو په برخه کې د فساد کچه لوړه ده لوړ پوړي د سرتیرو ډزې نورو موخو ته ګرځوي او کله هم د دوی پر وړاندې فساد د سرتیرو مرګ ژوبله زیاتوي او یا هم د دوی ترمنځ ناهیلي ډېروي او په پایله کې ترهګر د ډېرو کلیو کنټرول ترلاسه کوي نام سرباز میخوره درست با سرباز اعاشا و اباته درست نمیرسه پول نمیرسه اکمالات ضعیف است مسایل لوجستیکی کاملا ضعیف است او سرباز چقدر مقاومت کنه و قوای عقبی وجود نداره که اونا را حمایت کنه په ځینو مواردو کې د امنیتي ځواکونو تجهیزات د طالبانو لاس ته لویږي په قصدي ډول او یا هم سهوې سره له دغو تجهیزاتو سره له امنیتي ځواکونو قرباني اخلي د امریکا ځانګړي څارونکي هم په خپل نوي رپورټ کې دغه ستونزې ته اشاره کړې په ځینو مواردو کې د افغانستان د امنیتي ځواکونو یو شمېر قمندانان د خیالي سرتیرو د لست په کارونې سره ډېرې پیسې جیبونو ته اچوي او یو شمېر هم د امریکا مرسته شوې وسلې په طالبانو پلوري د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې عالي اداره وایي چې تر اوسه هم امنیتي بنسټونه له فساد سره لاس او ګریوان دي که هنوز هم در پروسه استخدام در پروسه به اصطلاح رتبه های نظامی در پروسه تدارکاتی به خصوص هنوز هم فساد بسیار به صورت جدی است اما موارد یعنی شمارش پرونده ها دوسیه ها دقیق نیست یعنی در بررسی کلیک صورت گرفته گزارش از این تهیه شده که در وزارتخانه های ادارات دولتی که مربوط سکتور امنیتی میشه هنوز هم فساد به سطح بالای قرار داره یعنی ما هیچ اراده برای گرفتن رشوه خودم شخصا نداشتیم در ورځ وړاندې د کورونا چار وزارت یو لار پوله جنرال په 14 کال زندان محکوم شو هغه جنرال چې 50,000 ډالر باندې اخیستی وی د امریکا ځانګړي څارونکي موندنې ښیي چې په 2014 کال کې فساد او د امنیتي بنسټونو په مشرتابه کې کمزورتیا د دې لامل شوې څو 15,000 سرتیري ووژل شي د تیرې سه شنبې ورځې د خونړیو بریدونو په غبرګون کې پرون پلازمینوالو د پاکستان د سفارت مخې ته
لاریون کړو. لاریونوالو مرګ پر پاکستان او مرګ د پاکستان پر څارګري ادارې شعارونه ویل. دوی د پاکستان له حکومت غوښتنه کړه چې د ترهګرو له ملاتړه دې لاس واخلي. د پرون ورځې لاریونوالو له ملګرو ملتونو هم غوښتنه کړه چې پاکستان دې د ترهګرو د ملاتړې هیواد په توګه په نړۍ کې معرفي کړي. با کابل کې د پاکستان سفارت د جاسوسۍ ځاله دی او آی اس آی د افغانستان د خلکو قاتل. په پلازمېنې او دوو لویو ښارونو کې د بریدونو په اړه له اعتراضه ډک شعارونه چې د خلکو د کرکې ښکارندوی دی. دوی په هیواد کې د وروستیو تاوتریخوالي له امله اندېښمن دي، ځکه خپل خپلوانو یې خپل ژوند په دغو بریدونو کې له لاسه ورکړی او له اسلام آباد څخه غواړي چې د ترهګرو ملاتړ ونه کړي. در این اواخر انفجار انتحار از طرف پاکستان بسیار زیاد در وطن ما شده و خط خواست ما از وزارت خارجه از سفارت پاکستان همی بود که به این اعمالات ناجوان مردانه خود دیگه ادامه ندهند و دیگه از این بیشتر مردم ما را به خاک خون نکشانند. از این اعمال فجیع پاکستان نفرت داریم و می خواهیم که دیگر این اعمال پاکستان انجام نده. دیده سر بیردوی لکمت سخه گفتنی هم داری. وایی که چیر پاکستان دی افغانستان پا چارو که لاس وحنی لاس وانخلی اول ترهگر و دلو سخم ملاتر تا دوام ورکری دی افغانستان حکمت دی اسلام آباد سر اری که وشلوی. سیو ترسو نریوالو تا دو خیی چی پاکستان دی ترورست و زاله دا او پا بین الملیل جولن تا هم گختن هم داو چی پا قبایلو لاخو که دی پاکستان چی کم دی ترهگر و زاله دی پاکستان باندې فشار وارد کړي. دیگه بس از مردم ما را دیگه از این بیشتر قتل عام نکند. اگر سفارت انتحاری است، اگر سفارت جاسوسی است، ما میخوایم قطع روابط بکنیم. د غلاریون کوونکو په پای کې د یوې پرېکړې په صادرولو سره له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې پاکستان د ترهګرو د ملاتړې هیواد په توګه وپیژني. د غلاریون په داسې حال کې ترسره کیږي چې کابل، کندهار او هلمند څلور ورځې مخکې د دریو خونړیو بریدونو شاهد و، کوم چې پکې 60 تنه ووژل شول او لسلو زیات ټپیان شول. افغانستان کې د پریکنده ملاتړ ماموریت قمندان جنرال جان نیکلسن منلی چې د تیر زیږدیز کال د نومبر په میاشت کې د امریکایي پوځیانو هوایی بریدونو کې کندوز کې 33 ولسي وګړي وژل شوي او 28 ټپیان وو. بل لوري د بغلان د پولیسو مشر وایي د تالاو برفک د کان د کارګرو د وژونکو د نیولو او ورته د سزا ورکولو په موخه عملیات پیل کړي. هوایی بریدونه او د ملکي خلکو درنه مرګ ژوبله. څو میاشتې مخکې ځانګړي افغان او امریکایي ځواکونه پل الچین ته نږدې د بوزقنداري په سیمه کې د طالبانو په مشرانو پسې و چې ناڅاپه ورباندې برید وشو. هغه برید چې د درې ځانګړو سرتیرو سربیره یې دوه امریکایي سرتیري هم ووژل. د دغه برید په ځواب کې د وایي برید په پایله کې 33 تنه ملکي وګړي ووژل شول چې په دې وروستیو کې د امریکایي ځواکونو قمندان هغه تایید کړی. زه د هغې پیښې په اړه چې پکې د افغانستان یو شمېر بېګناه وګړي ووژل شول خپله ژوره خواشیني څرګندوم، خو د کندوز په پیښه کې طالبانو له ملکي خلکو څخه د ډال په توګه کار اخیستی او د افغان او امریکایي ځواکونو له ویرې د خلکو په کورونو کې پټ شوي وو. موږ به ډېره هڅه وکړو څو د ملکي خلکو ساتنه وکړو. خو د ملکي خلکو د په نښه کولو په اړه د خلکو غبرګون څه دی؟ ما میخواهیم کسایی که همین اشتباه را انجام دادن هم جبران خساره بکنند برای مردم و هم کسایی که مسئول هستند به دادگاه کشانده شوند. حکومت افغانستان باید این موضوع جدی بگیره. تنها به یک مدد خواهی نمیشه و جلوی همه حملاتی که کشتار جمعی را به صورت غیر مستقیم داره در آینده ها گرفته شوه. دده سربیره د بغلان ولایت تاله و برفک ولسوالی که دکان د کارګرو له وژنې له صورت تیریږي. هغه پیښه چې تر اوسه یې مسؤلیت یې سوې ډلې نه ده منلی. د بغلان پولیسو هم د دغه پیښې د عاملینو د نیولو لپاره عملیات پیل کړي. کسی که به خاطر یا دښمنان از دورترین گوشه افغانستان در معدن زمان سنگ آمدن کار میکنه تا یا دښمنان پیدا کنن و او نفقه روزگار خدا بکنن و از اینکه د مظلوم مردم دیگه کسی نیست که بغیر این ظالمایی که به شهادت رسانین در قسمت از این با همکاری و مشوره شما اقدام خواهد کردیم. کسایی که همچو عمل وحشیانه را انجام میده اونا فرار میکنن. بنان مردمی مظلوم گذشته از وابسته به دولت همیشه بوده و هستن. تیرونه اینا پیجان ده وصلوال و بغلان ولایت که دکان دول از کارگر پنخه کرل. آقا پیخه چه پکیات تنه و وجل شول دری تنه تپیان شول او دیو برخلیک تر روسه نده رو خانه. خود آقا پختنه تر روسه پر زایده چه خلق به تر کومه ده جگری بایا ورکوی. کمچه لدوی سره از تلاو نلری.
پروان کې د څرګري ملي د یو کارکونکو دا وکوي چې د دندې پر مهال د یوې مسؤول وستوالو له لورې وهل ډبول شوی او له همدې عملی د یوې سترګې لید له لاسه ورکړی دی. پر دې سربیره د پروان اوسیدونکي د یوې مسؤوله وستوالو شتون او له دوی څخه د ولسي جرګې او ولایتي شورا د غړو ملاتړ باندې نیوکې کوي. له پروان تر کابله د عدالت غوښتنې لپاره دلته راغلي. دغه ځوان چې ځان د پروان ولایت د ملي امنیت کارکوونکی معرفي کوي ادا کوي چې له ملګرو سره یې د یوه شکمن د نیولو پر مهال د ځینو وسلوالو زورواکو له مخنیوي سره مخ شوی او له یوې نښتې وروسته یې یوه سترګه له لاسه ورکړې. در نتیجه به سر مزدن چشم راستم از دست دادم نابینا شد. امو کسی که متهم بود تحت جلب ما قرار داشت او را با خود بردن. دیگه ما آمدم به شفاخانه غازی امان الله خان تحت تداوی بودم. یک تعداد مردم اینا که خیستن را پلیس بازداشت کرد، معقد بازداشت شفاهی برد نظارتخانه پلیس انداخت. بعد از اون ما که جهت تداوی به کشور هندوستان رفتم و فرد پس ایلا کردن، حال که آمدیم از تداوی به هر در و دروازه که میرم اداره امنیت ملی که اداره خودم از ده پلیس میرم کنجا هیچ کس او آدم هم وجود نداره. دیگه آزادانه در شهر میگرده. نموله وای چه لدغه پیخ روسته ده درمال نل پاره ده ملی امنیت روختون تولیگ دول شو. خود تپونو ده پیش چلتی آل عمل الله حواد سخه به هر تواست دول شو. خود چال خاطر ده حال رسول شوی. زمانی که میخواستیم شخص بازداشت بکنیم که وکیل زایر سالنگی یکی از وکلای شورای ولایتی پروان امرا با محافظین شد. تعداد زیادی از افراد مسلح غیر مسئول وابسته به محل پیدا شدن، همکارای ما را لتکوب کردن، ما را گرفتن خل سلا کردن. خود پروان ولایتی شورا از تازه دغه ولایت که دی ملی امنیت لکارکونکو سره ډول نښته او په دیاره لاسوهنه ردوی. مردم ما در هر کجا باشند که جوابگو باشیم، اما برادرها که حرفی را میزنند باز ما تابع متین و فرمانبردار قانون هستیم. اگر اتفاقی از سوی محافظین و من و خود ما رخ داده بود، ما حاضر هستم که نه تنها برای حکم محکمه و سرانید بلکه پیش از کل ببرم باید در محبس، بعد از او حیات تحقیق میداره بیای ما را بررسی کنه. د ملي امنیت د دغه کارکوونکي خپلوان وایي چې شکمن د امنیتي بنسټونو لخوا بیرته خوشې شوی او دمګړۍ په ازاده توګه ګرځي. سره له دې چې د ملي امنیت ریاست کې ځینې سرچینې ټینګار کوي چې شکمن په ضمانت سره خوشې شوی او دوسیه تر څیړنې لاندې ده. اونا از مجرم دفاع کردن که و تا امروز در زیر سایه از اما اونا گردش میکنن، آزاد هستن. دولت باید میگرفت، در چنگال قانون میسپرد. ولایت پروان د یو اخر خیلی وضعیت امنیتیش خراب است. هر شب در هر قریه و هر قصبات که ببینین 3 تا 4 تا 2 تا 5 تا کشته میشه، اما هیچ کسی پرسانش نمیکنه. مسئولین امنیتی که در رده های بلند امنیتی هستند، در فکر کسانی که سرباز و بیچاره هستند و در رده های پایین هستند، در فکر از اونها نیستند. با چاری کارو که یو اندیښنه د ناقانون وسلوالو پراخ شتون بلل کیږي. هغه اندیښنه چې د پروان د اوسیدونکو په وینا که چیرل دغو کسانو څخه د وسلو د راټولولو په برخه کې ګام پورته نه شي، د ورځې په تیریدو سره به جنایي جرمونه زیات شي. د تخار ولایت طالقانو ښار اوسیدونکي د برېښنا له نشتونه شکایت کوي. دوی له حکومته غواړي چې د برېښنا اسانتیا دې ورته برابره کړي. نږدې یوه اونۍ وشوه چې تخار کې او په ځانګړي ډول طالقانو ښار کې برېښنا نشته. د تخار د برېښنا شرکت مشر وایي تر هغو چې چاڼیز عملیات بند نه شي، دوی به د برېښنا پر نښلولو ونتوانېږي. د یخنۍ له زیاتوالي سره د تخار ولایت د مرکز طالقانو ښار اوسیدونکي د برېښنا له انرژۍ څخه بې برخې شوي. له یوې اونۍ راهیسې د برېښنا هغه مزي چې له کندز څخه تخار ته راغلي، دغه ولایت کې چاڼیزو عملیاتو له امله پرې شوي. د تخار اوسیدونکي له حکومت څخه د دغو مزیو د بیا نښلولو غوښتنه کوي. خواستم از حکومت مرکزی و از مخالفان حکومت افغانستان در کل میست که هر چه عاجل به این موضوع باید این موضوع را و این مشکل را حل بکنند. ما از حکومت محلی، از حکومت مرکزی، بخصوص از مخالفین دولت تقاضا میکنیم که تا در قسمت حفظ و نگهداری تاسیسات عامل منفع به ویژه برق که با آمدن برق در شهر طالقان مشکلات مردم عادی مرفوع میشه و در این قسمت توجه. په ظاهره د کندز په ځینو برخو کې د طالبانو د عملیاتو دوام تخار ولایت کې د برېښنا د مزو د پرې کېدو لامل شوی. د دغه ولایت د برېښنا شرکت مشر هم ټینګار کوي تر هغې چې د کندز د عربانو او چپرما په سیمو کې چاڼیز عملیات پای ته ونه رسیږي، د تخار برېښنا به جوړه نه شي. مدت چهار شب و ندوز میشه که باز هم نسبت همی جنگ های خانمانسوز لین برق قطع شده و ولایت تخار شب و روز د بیبرقی به سر میبره.
اقدامات را در افغانستان برشنا شرکت در مورد ترمیم ازی انجام داده. فعلا در ساحه وضعیت ناگوار است، جنگی است. هر زمانی که تامین امنیت کارمندان ریاست برشنا صورت بگیره، انجام پذیره، نیروهای امنیتی به ما اجازه کار بده، انشاءالله ما به خاطر ترمیم و بستن لنج شب و روز آماده است. د تخار اوسیدونکي له کلونو انتظار وروسته د تاجکستان له وارداتي برېښنا څخه برخمن شوي وو، خو ویل کېږي چې د نښتو او د پوځي عملیاتو دوام تر اوسه څو ځلې دغه ولایت کې د برېښنا د مزې د پرې کېدو لامل شوي. څو اونۍ مخکې هم کندوز کې د چانیزو عملیاتو پر مهال دوه اونۍ د تخار برېښنا پرې شوې وه. د کونړ چارواکي د منګې برېښنا بند د کار پر کیفیت نیوکې کوي او د اوبو انرژۍ له وزارت غواړي چې په دې برخه کې د څېړنې وکړي. د کونړ د ولایتي شورا غړي او په مشران جرګه کې د کونړ د خلکو استازي وایي د دوی ارزونه ښیي چې د منګې د برېښنا بند په جوړېدو کې بېغوري شوي. دوی د همدغه بند د جوړونکي شرکت له مسؤلینو د پوښتنې غوښتنه کوي. د کونړ ولایت د وټپور ولسوالۍ د منګې د برېښنا بند د برېښنا هغه بندونه چې د جوړولو چارې له تیر دوو کلونو راهیسې پیل شوې، خو اوس دغه ولایت ولایتي شورا غړي او مشرانو جرګې کې استازي وایي چې د دغه بند د کار بهیر یې څارلی او د ودانیز کار له کیفیت څخه یې ناراضه دي. خو ما چې تخنیکي کسان او انجینران ځان سره ویلي دي، زه د دغې پروژې نه سلو کې سل فیصده زه مطمئن یم چې دغه به 2.3 میګاواټه څه کوي چې 1 میګاواټ بجلی به هم تولید نه کېږي. نو زما مخکې هم پیشنهاد جناب والي صاحب ته دا اوسنی پیشنهاد هم دا دی او په حکومت باندې غږ کوم چې د دغه پروژې انجینران او جمع د شرکت مسؤول عاجل څارنوالۍ ته معرفي شي. اوس بې وختونه د ولایت په سطحه باندې د جناب والي صاحب نه او د مرکزي حکومت نه مې د برېښنا د مسؤول نه مې غوښتنه همدغه ده چې دا کوم شرکت ته دا قرار ورکړل شوی دی، دا بې ځای ملي بودجه په دې باندې بې ځای مصرفېږي. د کونړ اوسیدونکي وټپور ولسوالۍ کې د برېښنا جوړولو ته خوشاله دي او وایي چې ډاډمن دي چې حکومت به خپله د دغه بند جوړولو کار څارنه وکړي. کوم کار چې زموږ په دې منطقه کې روان دی ډېر ښه کار روان دی، انشاءالله العزیز شرکت والان هم ډېر راضي په دې خاطر چې ښایسته کار روان کړی دی. دا چې د حکومت هغه مسؤلینو ته چې څونه متوجه کار ته او کار باندې پوهېږي هغونه پرې موږ نه پوهېږو. زمونږ په نظر، زمونږ په ذهن، زمونږ په دې ساده ژوند کې مونږ چې ډېر خوښ او راضي او نور هغه څوک چې مطلب دی ځي ماهرین او دوی پوهېږي، دا به هغې پورې اړه لري او تطبیق به هغوی کوي چې مطلب دی یا ښه دی یا ناښه دی. د کونړ والي د منګې بند د جوړولو د کار څارنه د اوبو او انرژي وزارت کار بولي. هغه هم د دغه بند د کار د جوړولو له بهیر څخه ناراضه دی او وایي چې څو ځلې په دې اړه اړوند وزارت ته شکایت کړی. قرارداد 2 کال مخکې شوی و عملا کار شروع شوی دی. زه هم ترې راضي نه یم. وار په وار مې په دې رابطه مو 2 وار د وزیر صاحب د اوبو د انرژۍ سره ناسته کړې ده، ځکه دوی قرارداد په مرکز کې شوی، کار یې په ډېر بتي شکل باندې روان دی، تخنیکي مشکلات یې هم په کار کې شته دي او موږ د دې نه ډېر تشویش لرو. خو هغه شرکت چې د منګې بند جوړولو چارې پر مخ بیایي ادعا کوي چې د دغه بند کار د انجینرۍ له معیارونو سره سم ترسره کیږي. اول څوک چې دا کوي چې دوی کار غلط دی، مهرباني وکړئ چې په کوم ځای د دوی شک دی هلته د ټیسټ والي انجینري بنا پر ټیسټونو باندې دی. اوس موږ نشو ویلی چې دا خراب دی دا ښه دی. که چېرته موږ وایو چې دا خراب دی نو موږ کولی شو مختلف ټیسټونه لرو، ټیسټونه د پیژدا کې چې هر ځای خراب وو موږ کولی شو چپه کړو. د کونړ ولایت د وټپور ولسوالۍ د منګې د برېښنا بند که چیرې ګټې اخیستنه ته وړاندې شي نو له 2 میګاواټه زیاته برېښنا به تولید کړي. د حیرتانو بندر له لارې هېواد ته د نفتي توکو د واردولو لړۍ پراخه شوې. چارواکي وایي له همدغه بندره د نفتي توکو د واردولو د کچې ډېروالی د دې لامل شوی چې عواید 50% لوړ شي. د هېواد په شمال کې د حیرتانو بندر په هېواد کې د اړتیا وړ ډېری نفتي توکي له دغه بندر څخه واردېږي، داسې چې مسؤلین یې د تیر کال په پرتله د وارداتو د زیاتوالي خبره کوي. د مسؤلینو په وینا د حیرتانو د مسیر له لارې د نفتي توکو د وارداتو بهیر د روان کال په ترڅ کې به بېساري ډول زیات شوی. ما در سال مالی 94 126 میلیون عواید داشتیم و این سال شکر الحمدلله بالای 193 میلیون عواید داشتیم در کل و که ما ایر از نظر فیصدی وقتی که محاسبه شدن بالای 66.4% عواید ما نظر به سال مالی 94 تزیید نشان میده یک عوایدی قابل ملاحظه است.
د لویو نفتی زیرمو جوړول او د حیرتانو په بندر کې د اوسپنې پټلۍ شتون د خصوصي برخې لپاره له ځانګړو ظرفیتونو بلل کیږي. داسې چې دغه زیرمې د څه باندې 15,000 ټونه نفتي توکو د ځایولو ظرفیت لري. اداره مواد نفتی و گاز و مایع بندر حیرتان یا در کل بندر حیرتان با خط آهن با تمام کشورهای آسیای میانه وصل است. از هر کشوری که تاجر ملی ما علاقه داشته باشه که اموال تجارتی خود بارگیری بکنه، الا ذخیره‌گاه خودشان که آماده به تخلیه باشه و به ذخیره دولتی، اونجا سهولت فراهم است که توسط خط آهن به از وجودشان تخلیه مشه. ورسی و کلونو که حکومت د سوداګریزو بندرونو د سمبالولو او توکو د لیږدولو په برخه کې ډیر هڅې کړي چې حیرتان یو بیلګه ده. هغه بندر چې له دې لارې منځنۍ اسیا، چین او اروپا ته د توکو د لیږد رالیږد په برخه کې کار اخیستل کیږي. کولی شئ زموږ خبرونه او خپرونې د یک تلویزیون پر ویب سایټ ووینئ. پته یې ده www.tv1tvnews.af. پام دې سره مونږ خبری ټولګه بشپړه شوه، خو تر لږ ځنډ وروسته د خبر څنډه خپرونه پیلوونو. موږ سره اوسئ. ستړي مشئ. خبر څنډې ته په تیر یعنی 2018 زیږدیز کال کې د بشري حقونو د وضعیت په برخه کې د ملي یووالي حکومت کړنې. د بشري حقونو نړیوال سازمان ویلي په تیر کال کې حکومت د بشري حقونو د وضعیت غوره والي په برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې نه دي لرلي. همدغه سازمان ویلي د حکومت د مشرانو ترمنځ اختلاف یو له هغو لاملونو ده چې له بشري حقونو سرغړونې ډیر شوی. د بشري حقونو نړیوال سازمان دا هم ویلي که د حکومت مشران خپلمنځي اختلاف حل نکړي، نو دې برخه کې د تیرو 15 کلونو لاسته راوړنې به له خطر سره مخ شي. نننۍ خپرونه کې پر دې بحث کوو چې د ملي والي حکومت ولې د بشري حقونو د وضعیت ښه والي په برخه کې کارنده نه و، او که وضعیت دغسې دوام وکړي نو په رښتیا هم لاسته راوړنې به له ګواښ سره مخ شي. خبرونه کې به میلمانه را سره په څو شیبو کې یو ځای شي. خو لومړی ننګرهار ته ځو، هلته به زموږ له خبریال تقي الله تقي او دغه راز په نورو ولایتونو کې هم د خپلو خبریالانو سره تلیفوني اړیکې لرو. له هغوی پوښتو چې په ولایتونو کې د بشري حقونو وضعیت په کومه کچه کې دی، او رښتیا هم ولایتي ادارو دغې برخه کې کارنده رول نه ده لرلی. دغه شیبه بلې او تازه پیښه په ننګرهار کې بیا همدا وه چې تیره شپه داعش ډلې په کوټ ولسوالۍ کې د 15 ولسي وګړو کورونه سوځلي دي او اور یې ورته اچولی دی. تر دې وړاندې بیا په دور بابا ولسوالۍ کې خلکو ولسي خلکو ویلي وو چې که څوک عام خلک که له ترهګرو سره لاس یو کړي یا ورسره مرسته وکړي نو کورونه یې سوځول کیږي. دا نو تقریبا د هغه خبرې یا د هغه ژمنې یا د هغه پریکون پر غبرګون کې داسې یو کار شوی دی. موږ هڅه کوو چې په ننګرهار کې زموږ خبریال تقي الله تقي د ټلیفون له لارې له ځانه سره ولرو. او تقي راسره یو ځای شوی دی. تقي، سلامونه، بحث ته ښه راغلاست. او که دا راته وایاست چې په ننګرهار کې د بشري حقونو وضعیت په کومه کچه کې تازه پېښه ده چې تېره شپه داعش ډلې په کوټ ولسوالۍ کې د ولسي وګړو نږدې 15 کورونه سوځلي دي، دغسې؟ بلې تقي، بلې سلامونه تاسو د لیدونکو ته. لکه څنګه چې تاسو وویلې چې تېره شپه په کوټ ولسوالۍ کې بلې بلې زموږ غاورې تقي اړیکه پرې شوله. بیا به هم ورسره اړیکه ونیسو او به پوښتو چې په ننګرهار کې، په ټول ختیځ کې، لغمان کې، کونړ کې، نورستان کې د بشري حقونو وضعیت په کومه کچه کې دی، او دغه راز د بشري حقونو د نقضېدو یا له سرغړونو اصلي لاملونه هغلته څه دي. د بشري حقونو نړیوال سازمان دا ویلو چې د حکومت د مشرانو ترمنځ اختلاف له امله هغه څه دي. دا اختلاف هغه څه دی چې په افغانستان کې د بشري حقونو سرغړونې ډېرې شوي دي، او حکومت د ملي یووالي حکومت د بشري حقونو د وضعیت د غوره والي او ښه والي لپاره کارنده رول نه لري او کارنده فعال نه و. موږ به هڅه وکړو چې په کندهار کې هم زموږ خبریال جاوید احمد تنویر د ټلیفون له لارې له ځانه سره ولرو، او په هغه ولایت کې یعنی په کندهار کې د بشري حقونو د وضعیت د څرنګوالي په اړه خبرې وکړو او له هغوی حال وپوښتو. یوه بله موضوع چې د بشري حقونو
د وضعیت په برخه کې یادېږي، هغه د کډوالو موضوع ده چې په حکومت تور ده چې د کډوالو د ستونزو په حل کې یا د هغوی ستونزو ته د رسېدنې په برخه کې کارنده فعالیت نه لره. بیا هم تقیر اثر تلیفون له لارې یو ځای شوی. تقی، ښه راغلاست. زما پوښتنه دا وه چې په ننګرهار کې په ټوله کې د بشري حقونو وضعیت څنګه دی، او هغسې چې په کار ده حکومت یا اړوند ادارو فعالیت کارنده فعالیت لرلی دی؟ مننه په ډېرې بخښنې سره چې زه دم ګړی تاسې مخکې وویل چې تېره شپه په کوټ ولسوالۍ کې د داعش له لورې 15 کورونه سوځېدلي دي. همدغه خبري پوښښ په موخه زه دم ګړی چې تاسو سره غږېږم د کوټ په ولسوالۍ کې یم. دلته تلیفون هم ډېر کار نه کوي، خو همدغسې حالات دی د بشري حقونو په ننګرهار کې، لکه دغه د مسکینو خوارو غریبو خلکو کورونه سوځول کېږي. د دغه خلکو سره چې دغه دم ګړی زه غږېدلی یم، دوی له دولته ناراضه دي. دوی وایي چې ډېره لږه ساحه پاتې ده په کوټ ولسوالۍ کې چې هلته مخالف ډله داعش ځای په ځای ده. له دولت یې څو ځله دا غوښتنه کړې ده چې په دغه سیمو کې دوی باید پراخه عملیات وکړي او دغه د کوټ ساحه ټوله له دغه خلکو پاتې شي. همداراز بله، دوی د دولت له ناهمغږۍ چې یو غږ نه دي، له دولت لوړپوړي چارواکي دغسې بریانونه رامنځته کېږي، د خلکو ژوندونونه له لاسه ورکوي، د خلکو کورونه ورانېږي، سوځول کېږي، همداراز په خلکو باندې تېری کېږي. لکه څو وخت وړاندې چې تاسو په ننګرهار کې شاهد وئ چې یو سړي د یوه کور دوه خویندې ځان ته نکاح کړي چې دا نه په اسلام کې شته، نه په کفر کې شته، او نه په د نړۍ په هېڅ قانون کې شته. بله، تکي یو بل موضوع چې تاسې هم ریپورټ راکوو، دا څو ورځې وړاندې په دور بابا ولسوالۍ کې خلکو پریکون دا و چې که څوک د حکومت له مخالفینو سره همکاري وکړي کورونه یې سوځل کېږي. دغسې یو پریکون وشو، فکر کوئ چې د داعش ډلې د تېرې شپې کړنه د هغه پریکون یو ډول ځواب نه دی؟ نه، دا خو کاملا هغسې ځواب نه دی، ځکه داعش ډله په دور بابا کې نه شته. خو داعش ډله یوازې په کوټ ولسوالۍ کې وه، په چین کې وه، او په هسکه مینه او نازیانو کې وه. دوی پخوا هم دغه ډول کارونه کړي، دغلته یې کورونه د خلکو سوځولي دي څو ځله. دا د هغه خلکو کورونه دي چې دوی د دولت په لګیا دي پاڅون کوونکي دي، او د همدې په مقابل کې مرچې نیولي دي، دم ګړی په مرچو کې پاتې دي. دوی مخه یې نیولې، د دوی کورونه، د هغه خلکو کورونه دوی سوځولي تېره شپه. ډېره مننه له تاسې تقي الله تقي په ننګرهار کې زموږ خبریال. اوس لنډه دمه لرو، او له دمې وروسته به بحث دوام ورکوو. خپرونې ته راسره د ولسمشر مرستیال ویاند دوخان مینهپال صاحب رارسېدلی دی، او بحث به ورسره وکړو. بیا هم ښه راغلاست. او خپرونه کې راسره د ولسمشر مرستیال ویان د وخان مینهپال صاحب یو ځای شوی دی. مینهپال صاحب، بحث ته ښه راغلاست. د بشري حقونو د نړیوال سازمان ریپورټ به تاسې کتلی وي، لوستی به وي. هغه ویلي وو چې د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ د اختلاف له امله په تیر 2016 زیږدیز کال کې د افغانستان د بشري حقونو وضعیت کارنده نه و، یا لاسته راوړنې پکې نه لرلې. فکر کوي چې دغه سوا یا د دوی ریپورټ یو اړخیز دی، تر څه حد لاسته راوړنې وي؟ صاحب، ډېره زیاته مننه. گزارش او ریپورټ موږ لوستلی دی. په ریپورټ کې لویه برخه د حکومت پر لاسته راوړنو ده، ولې په ځینو برخو کې چې دوی ورته اشاره کړې ده کاملا موږ ورسره موافق نه یو. مثلا د افغانستان د بشري حقونو د وضعیت په اړه باندې څو نقاطو ته اشاره شوې ده، او دا زه په مسؤلیت باندې درته ویلی سم چې مثلا د زندانونو په برخه کې، د محبسو په برخه کې، د بندیانو په برخه کې د افغانستان حکومت تر ټولو زیات کار کړی دی. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون له ټولو محبسو څخه د په هلته د دوسیو په برخه کې، د زندانانو د ژوند په برخه کې، د دې څخه هر میاشت لیدنه کوي، او دغه گزارش ولسمشر ته ورکوي. د عدلي او قضایي ارګانونو اصلاحات د دې لپاره سوي دي چې موږ بشري وضعیت ښه کړو، ولې بیا هم پر دې باندې کار کېږي چې موږ قضا او عدلیه ډېره زیاته مسلکي کړو، تر څو په بشري برخه کې
د متامینو په برخه کې د مزدونینو په برخه کې د دوسی لکه څنګه شای پر مغه کم باندې پر مخ لاړی سي د دې لپاره شي د شزو په وړاندې د تاوتریخوالي څخه مخنیوي وسی یعنی حکومت یو ځانګړی اداره د سرنوالی په چوکاټ کې د دې لپاره جوړ کړی دی چې د شزو د پوړانی باندې د تاوتریخوالي د پیښه درک پس د مطبوعاتو په برخه کې دوی ورته اشاره کړې ده د افغانستان حکومت تر ټولو زیات د مطبوعاتو خوندیتوب او ساتنې ته توجه کړې ده مثلا د ژورنالیستانو او رسنیو د مسؤلیت او خوندیتوب کمیسیون د شپراس کې په خپل باندې د ولسمشر دوه مرستیال او د دې لپاره طرز العمل د امنیت شورا له خوا څخه جوړ شو اوس په ټولو ولایتونو کې همدا څنګه پرانیستل شوی د تلفاتو په اړه د ملکي تلفاتو په اړه باندې یعنی وکنم کته شو ګوري د کاتی ماموریت سره زموږ د همغږي ډېره زیاته سوې ده او هغه عامل د دې سوې ده چې په اکثرو برخو کې یعنی د افغانستان د حکومت بې اجازې دوی هیڅ ډول عملیات نشي کولی او که عملیات کېږي په همغږي به کېږي او که تاسې په افغانستان کې له تېرو کلونو سره د دوی د عملیاتو پرتله وکړي بیخي زیات عملیات دقیق او پر ځای دي ولې یو شی روښانه دی چې د افغانستان د خلکو دښمنانو که تاسې د افغانستان په مختلفو نقاطو کې وګورئ د خلکو څخه یې د سپر په توګه باندې کار اخیستی دی د خلکو په کورونو کې سنګرونه نیولي دي یعنې بغلان ته تاسې وګورئ د وروستیو پیښو ته په هلمند کې وګورئ یا مثلا دغه د کابل پیښې وي چې دوی ټول وخت ملکي وګړي په نشه کړي دي د ټولو انساني او بشري موازینو خلاف یې دا داعش دی چې تاسې ولیدل چې په دغه کې په ننګرهار کې د خلکو کورونه سوي دي یعنی ټولې هغه وسله والې ډلې تراګرې ډلې چې د افغانستان د خلکو او د افغانستان د حکومت په وړاندې به جنګېږي هیڅ ډول بشري او انساني موازین نه مني او هغه لامل د دې سوي دي چې په اکثرو برخو کې موږ له بده مرغه ملکي تلفات ورکو د خلکو ژوند ته تاوان ورسېږي. مینهپال صاحب اساسي پوښتنه همدا وه او زما اساسي پوښتنه همدا وه چې په جګړه کې په چاودنو کې په ځانمرګو بریدونو کې د ولسي وګړو د تلفاتو ډیروالی یا دوامې د دې برخې د مخنیوي لپاره یو برخې د امنیت سره تړاو لري چې د امنیت ټینګښت دی حکومت څه جدي پلانونه لري؟ کته شي زموږ د ملي امنیت ورځنیو خبر پاڼو ته متوجه سي له ډیرو زیاتو پیښو مخنیوي کیږي خو بیا هم دوام لري کاملا نو موږ د ترهګرۍ سره په جګړه کې او په لومړي کرښه کې ورسره د افغانستان د خلکو پر خلاف باندې د افغانستان د نظام پر خلاف باندې ډېر ترهګري ډلې دلته جنګېږي او موږ وايي موږ له نړیوالو ترهګرو سره د نړیوالو په نیابت باندې جګړه کوو خو همډېر بخښنه غواړم مینهپال صاحب وقفه لرو درنو لیدونکو لاندې وقفه لرو له وقفې وروسته بحث ته دوام ورکړو بیا هم خره خلاص زموږ خبرونه د افغانستان د بشري حقوقو د سازمان مشر لال ګل لال امره ورسید لال صاحب خره خلاص د بشري حقوقو نړیوال سازمان ریپورت خبر کړی چې ګواکې د ملي والی حکومت په 2014 زیګدیس کال کې د بشري حقوقو د وضعیت غوړوالي په برخه کې لسترونه نه لرلې دغه ستا هیڅ لسترونه نه لرله یقینا چې څنګه چې د بشر د حقوقو د څار ډلې کوم راپور خبر کړی دی دغه سره مونږ اتفاق لرو خو د یو سره اتفاق نه لرو چې دغه نه راسته راوړنې دوه اړخونه درلود یو یې کورنۍ اړخ و یو یې بهرنی اړخ و کورنۍ اړخ دا و چې متاسفانه چې دوه متضاد ګروپونه په قدرت کې راغلل او هغې دا دوه کاله څه د پاسه دوه کاله په د قدرت په ناندرو سره او په هغه موضوعاتو سره وخت ضایع کړ چې اصلا ضرورت ورته نه و یعنې فکر کوئ چې د حکومت د مشرانو تر منځ اختلاف اختلافونو د دوی د متضاد نظریو فکرونو پالیسیو په دې وجه باندې یقینا چې دوی لاسته راوړنې نه درلودې څنګه چې زموږ هیله ترېنه کېدله څنګه چې د ولس هیله ترېنه کېدله بهرنی اړخ دا و چې بهرنۍ لاسوهنې او دغه حکومت هم چې په موږ باندې تپل شوی دغه هم د یو بهرنۍ پدیده وه چې دلته راوړل شول او په موږ باندې متاسفانه چې مسلط شوله خو باوجود دې چې دغه دواړو مشرانو هغه اساسي او ملي مسایلو ته مخه لاره کړې وه او په هغې باندې دوی کار کړی وه په دې تېرو دوه درې کلونو کې چې هغه د امنیت مساله وه هغه د صلح مساله وه که صلح نه راتلی باید دوی امنیت ته دونه توجه کړی چې د امنیتي بنسټونه
دومره قوی کړی و چې د خلکو عقلن ژوند خوندې کړی و د هغه ژوند تامین شوی و نو دا مونږ ګورو چې په دې تیرو دوه کلونو کې مونږ چې سونه هجرتونه د کورنی درلودل سونه چې ملکی تلفاتو کچه سونه لوړه په دې دوه کلونو کې تلې دا په دې 15 کلونو کې نه و همدغه سي کورنی بي ځای شوی خلک ځوانان د ملک نه بیرون تتل دا ټول هغه مسایل دي چې دا اصلا د نه مدیریت په وجه باندې دی یو خه مدیریت چې د حکومت لپاره په کارو متاسفانه په دغه دواړو ګروپونو کې چې اصلا دوی متضاد و شاید یو ګروپ په دې باندې ولست تجمنو کې وفادار اوسيږي خو بل مخه استاسو باور کې یو ډله وینو د بشري قانون د وضعیت غوړوالي په برخه کې به کارندوي تابن کې یو ډله وینو په دې باندې به هغه خپل پالیسي کله چې یو پالیسي جوړي ابل مننه صاحب مینپال صاحب تاسو مخ کې د حکومت د لسترړونو بیلګي یاد کړلې خو خغل لال وای چې د ملي والی حکومت د بشري قانون د وضعیت غوړوالي لپاره لسترړون نه لرله څه اول خو په دا دي چې دا حکومت متضاد ګروپونه نه دي جوړ کړي ځکه ټول افغانان دي د افغانستان ملي ګټې ورته مهمې دي او د افغانستان د ملي ګټو د افغانستان د خلکو لپاره کار کوي بالکل په نړۍ کې یعنی که وکتل شي ډلې راځي او حکومتونه جوړوي او بل اخره موږ باید دغه شی دوه ډلې راځي او حکومت جوړ کړي او هدف هم دای شي خلکو ته خدمت د نامونو ډیر دل د خپل باندې لاملونه لري دا شنه دي چې موږ د بکفایتي نتیجه ده که وضعیت ته وکتل شي ګوره تر یو لک څلوېښتو زرو زیات بهرني عسکر ووتل هلته فکر داسې کېدی شي طالب له بهرني سره جنګېږي ولې ته چې وکتل شي له 2000 څخه بیا تر 2014 پورې که دا د بشري حقونو ادارې پر دې باندې کار وکړي هیڅ ډول د شي منظم بریدونه وسلوال بریدونه پر دغه باندې پر ادارو باندې ونسول ولې تراګر رالو پر د تراګر مشانو اختلاف یا دیږي چې ګواکې دوی خپل منځي اختلاف کې خکېلي او تراګر اوس د دې اختلاف له عمل رالو ته شو ګورې چې د مالي او جلمبي وزیرستان ټول دغه سوي دي د هغه ځای ټول تروریستي ډلې افغانستان ته راوښتي دي او دا منظم پلان د دې لپاره وو چې د نړیوال عسکرو تر وتلو وروسته باید راشي موږ ته لوی مسؤلیت هم د جنگ راسپارل سوی دی په اقتصادي برخه کې راسپارل سوی دی نو ډیر مسؤلیتونه دلته ډیر لوی انتقال دلته صورت ونیوي دغه مسؤلیت هم باید خلک متوجه شي د بشري حقوقو په برخه کې ما د خپل گزارش مخکې درته وایم چې د افغانستان د حکومت ادارو څونه کار کړی دی په ټوله برخه کې په عدلي برخه کې د دې لپاره چې نظارت وشي له ټولو مسایلو د ملکي تلفاتو د مخنیوي لپاره دا کوي تراګر ډلې دي دغه هم هدف هم دا دی افغان وژنه ده مننه تاسې لال سمینا پال سویچ موږ لسترون له خبرونه وخت یو د کپات دي او راتلونکي ته څومره هلمان یاستې چې حکومت به وکړ شي د بشري حقوقو د وضعیت غوړوال په برخه کې کارن درول کوي مننه پال سب خبره خو په خپل ځای باندې درسته ده چې هغه مکلف ته چې د دولت مخه نه دی پاو کی خو په خپل باندې د دواړو مشرانو په وار وار باندې د خلکو پر د میډیا په مخ باندې اقرار کړی چې موږ په خپل ژمنو کې چې کوم ژمنم دی ولست راکړي پاغه کې پاتې راغلی یو یعنی هغه لاستراوړنې چې موږ باید کړی وي هغه موږ نه دی کړی دوی په خپل باندې تراب کوي موږ نه کوو موږ باندې دغه نه لرو کچیر ته وضعیت امدغه سي پناندرو باندې په مخ باندې زی او امدغه سي دوی ترمن د اختلاف موجود وي هیڅ قسم امیدواري نشي کېدلی امدغه سي د دوه کلونو نه د بشري حقوقو د جنگي جرمونو د کچه په مخ په زیاتې دوه روانه ده خدای مکه دا به نورم زی او کچیر دوی خپل اختلافات منځ یو سي خو مدیریت را منځ کې په یو واحد دا یو ملي پالیسی او یو ملي منافع و لپاره د دشمن اوسېږي څه چې په خوله باندې وي هغه په عمل کې پیدا کړي نو بیا خو زموږ امیدونه شته دي او کنه دغه تیر دوه کلونو ته وګورو ولې غربي ته ګوره شپې ته پاتې کیږي نو دغه تیر دوه کلونه که موږ د دوی ارزولې دي او ورځو نو راتلونکي کې هم څه تمه توقع دي نه شي کولای دا ورته هدایت دي رمن لتاس زبا خنه غواړم چې د خبرونې وخت پای ته ورسېد بشري حقوقو د سازمان مشر خغلی لال ګل لال او د ولسمشر مرستال ویان خغلی د واخن مینا پال لتاس دوه ډیر من لتاس درنولې دونکو منندوی چې د خبرونې پای مو زمګ ملتیا وکړه تر بیا خې چاري تخته